د کابل له هوایي ډګر نه د اخیری امریکایي پوځي تر وتلو وروسته طالبانو خوشحالي ونمانځلې. د اگست په 1 په افغانستان کې د امریکایي شلکلن موجودیت پای ته رسیدو وروسته طالبان په اول وار د کابل هوایي ډګر ته ننوتل. د یوې زیانمنې شوې الوتکې تر کتنې وروسته طالب مشرانو خپل بریا اعلان کړه او د نوي حکومت جوړولو ژمنتیا یې وښوده. ما اطمینان کلی میتیم به مردم، هیچ تشویق موږ هر چاته باور ورکو، هیڅ څوک دی اندیشنه نه کوي. اسلامي امارت به شپه ورځ د ولس د ژوند، مال او ناموس د خوندیتوب لپاره کار کوي. خو په زرګونو افغانانو چې له هیواد وتلو کې نه دی بریالي شوي او په خاصه توګه د ښځو د حقونو فعالانو ته دغه باور تشي خبرې ښکاري. زما ستر تشویش په افغانستان کې دوه طبقې، یو ښځو او نورم هغه خلک چې په میدان باندې د افغانستان په امنیتي سکتور کې کار کړي. اوس هم د بهر هیوادونو په سلګونو وګړي چې پکې لک تر لګا اصل امریکایان هم شامل دي په افغانستان کې غیر پاتې دي. امریکا ویلي چې د دې بهرنو وګړو تر څنګ سفری اسناد لرونکو او له خطر سره مخ افغانانو له هیواد وتلو لپاره به طالبان خپلو کړو وادو عملي کولو ته مجبوروي. بلخوا طالبانو ژمنه کړې چې کابل هوایي ډګر به د عامو پروازونو لپاره زر تر زره پرانیزي، خو له افغانانو یې غوښتي چې خپل هیواد دې نه پرېږدي. که طالبان د بهر تللو اجازه هم ورکړي نو د افغانانو لپاره به د بهر هیوادونو ویزې او سفري اسناد ترلاسه کول ډېر ګران وي، ځکه چې زیاترو هیوادونو په افغانستان کې خپلې سفارتخانې بندې کړې دي.